السلام علیکم ملګرو، زیم علم حیات، تاسو ګورئ ټیکنیکل علم یوټیوب چینل. دوستانو، نن نوی ویډیو کې به تاسو ته د جیز د ایم بی او بیلنس په اړه سره معلومات درکو. ډېر ملګري دا وایي چې کله موږ د جیز ایم بی وکړو او بیا په دغه سیم کې موږ سره بیلنس راسره وي، نو کله چې موږ په دغه سیم باندې ډیټا آن کوو نو کمپنۍ والا د ډیټا نه مخکې چې کوم لري زموږ نه بیلنس کټ کوي. نن نوی ویډیو کې به تاسو ته یو داسې سیټینګ ښایي ما چې تاسو د دې سیټینګ په ذریعه سره خپل بیلنس کوم لري دا محفوظ کولای شي او خپل ایم بی استعمالولای شي. خو د ټول نه مخکې چې تاسو تر اوسه پورې زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او پسې د ګنټۍ په نشان باندې کلیک کړئ. ازو خپل ویډیو طرف ته، د ټول نه مخکې تاسو لپاره چې خپل فون آپشن ته ولاړ شي، دلته به ډایل کړئ *8 6 9 #، او دا به د جیز د نمبر نه اوکې کوي. چې کله دا تاسو اوکې کوئ مخامخ کتی شئ، موږ ته به درې آپشنه راشي. یو یې لیکلی دی رقم ډالیې، بل یې لیکلی دی رقم نکالیې، بل یې لیکلی دی سروس ختم کړی. نو موږ په دې ټیم کې چې کومه دی د بیلنس د محفوظ کولو په اړه سره خبره کوو، نو موږ به ایک نمبر باندې کلیک کوو او بیا به د سینڈ بٹن وهو. کله چې د سینڈ په بٹن باندې کلیک کوئ، اوس مخامخ کتی شئ، دلته لیکلی چې په دې کې تاسو چې کومه دی خپل بیلنس چې کومه دی بیلنس ولیکئ. نو مثال په طور زه به 20 ولیکم، بیا به پسې دلته سینڈ وهم. په دې طریقه باندې چې کومه دی تاسو خپل بیلنس دا محفوظ کولی شئ. چونکه ما سره خو بیلنس نشته، ما تاسو ته د ښودنې لپاره د ویډیو کوله. په دقه طریقه باندې تاسو خپل بیلنس چې کومه دی دا محفوظ کولی شئ. او چې بیا کله تاسو واپس خپل بیلنس چې کومه دی بیا واپس یې کې اوباسئ استعمالوئ، نو بیا به *8 6 9 # وایي، بیا به اوکې کوئ. مخکې موږ ته چې کومه دی په ایک نمبر باندې را کړی وو چې بیلنس پکې فوروارته وي، اوس چې کومه دی چې کله بیا تاسو کوئ نو په دو نمبر باندې به موږ دلته لیکئ تاسو بیلنس اوباسئ. نو چې کله تاسو 100 روپۍ چې کومه دی هغه محفوظ کړي او تاسو بیا هغه روپۍ چې کومه دی هغه اوباسئ، نو هم په دقه طریقه باندې کېږي. مخامخ ګورئ تاسو کتی شئ، دلته لیکلی دی رقم نکالیې، تاسو پسې دغه دو نمبر آپشن چې کومه دا به پسې بیا ووهئ او د سینډ په بټن باندې به کلیک کړئ او خپل څومره بیلنس چې تاسو محفوظ کړی هغه کومره بیلنس به پسې تاسو ووهئ. نو دا ملګرو د بیلنس د محفوظ کولو په اړه سره ویډیو. که چیرې ستاسو زموږ ویډیو خوښه شي نو زموږ ویډیو لایک کړئ او زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ. ډېره زیاته مننه.